شمشاد ټلویزیون مینوالو زه نزار یوسفزی د متحده عرب اماراتو خار دوبای نه نن دلته په دوبای کې د استقلال افغانستان درې نوې مورس چې کوم دی دا نمانځل کېږي. په ګڼ شمیر افغانان پښتانه راغلي دي چې پکې سیاست مداران هم دي، پکې جرنلسټان هم دي، پکې شاعران هم دي، ادیبان هم دي، لوی لوی سوداګر ورته راغلي دي. ډېره د خوشحالۍ او ډېره د ویاړ موقعه ده چې دومره په ګڼ شمیر باندې ما خپل چې دا جوش او دا جذبه او دا ولوله او خپل ګران وطن سره د خلکو د مینې او د محبت او د عقیدت دا اظهار ولید نو سترګې مې راډکې شوې. او ټول افغانان ډېر خوشحاله دي، ډېر په جوش او ډېر په جذبه دي، ډېر لوی لوی خلک ورته راغلي دي. موږ پکې ځینې خلکو سره خبرې اترې کوو، راځئ چې ځینې خلکو سره خبرې اترې وکړو چې هغوی په دې نن نوې ورځ باندې څه احساسوي دا ستاسو په وړاندې راوړو. د متحده عربی اماراتو د ښوونې وزیر ښاغلی حمید القطامی، کور ډیپلوماتیک استازو، افغان بزنس کونسل غړو، محترم افغانانو او ښاغلو او آغلو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا د ویاړ دای دی چې موږ او تاسې د افغانستان د خپلواکۍ ویاړلې ورځ په ګډه سره لمانځو. درې نوي کاله پخوا د افغانستان شاه امان الله خان د انګلیسانو څخه خپلواکي واخیسته او تاسې ټولو ته جوته ده چې افغانانو تل د خپلو ارزښتونو، ویاړونو او کلتور د ساتلو لپاره بې درېغه قربانۍ ورکړې دي. د فرصت څخه په استفادې د نړیوالې ټولنې څخه هم مننه وکړم چې د افغانستان په بیا رغونه کې له موږ سره مرسته کړې ده، او همداراز د هغو قربانیو څخه هم منندوی چې دوی د افغانانو سره په ګډه د تروریزم د لمنځه وړلو په لار کې کړي دي. ښاغلو او آغلو، موږ په تیرو لسو کلونو کې له ډېرو ننګونو سره مخامخ وو، خو سره له دې افغان دولت ډېرې لاسته راوړنې هم لري. د اساسي قانون جوړونه، دوه سرتا سري ټاکنې، د بشري حقونو او د ښځو حقوق، د ادارو جوړونه او بیا رغونه، ښوونه او روزنه، د رسنیو خپلواکي او صحي برخو کې پرمختګ هغه څه دي چې له پامه نشي غورځېدای. ښاغلو او آغلو، د بهرنۍ پالیسۍ په اړه باید ووایم چې زموږ هڅه ده چې د نړیوالې ټولنې سره نږدې او ښې اړیکې وساتو، او په همدې موخه د ځینو هیوادونو لکه انډیا، ایټالیا، فرانسه، انګلستان، جرمني، ناروې، استرالیا، چین او د امریکا متحده ایالاتو سره ستراتیژیک تړونونه لاسلیک کړو، او دغه تړونونو افغانانو ته امیدواري ورکړې چې نه یوازې په افغانستان کې بلکې په سیمه کې به سوکالي او امنیت ور په برخه شي. او دا باید پر روښانه ووایم چې د دغه تړونونو لاسلیک کول به نه په سیمه او نه په نړۍ کې د هیڅ هیواد لپاره ګواښ وي. موږ باور یو چې په افغانستان کې سوله او ټیکاو په سیمه کې د سولې او امنیت ضمانت دی، او په دې برخه کې موږ د ګاونډیو هیوادونو رول خورا مهم بولو. او همداراز زموږ د بهرني سیاست بله برخه د اسلامي هیوادونو سره د ورورګلوۍ او حسنه اړیکې لرل دي، او موږ ټول اسلامي هیوادونو په ځانګړې توګه د منځني ختیځ اسلامي هیوادونو مننه کوو چې په افغانستان کې د امنیت بیا رغونې لپاره له موږ سره مرسته کوي. او کله چې د منځني ختیځ خبره کیږي نو د متحده عربی اماراتو سره د افغانانو د ورورګلوۍ اړیکې د کال 1993 څخه پیل شوې، او د هماغه وخت راهیسې د اماراتو او د افغانستان د خلکو او حکومتونو ترمنځ بې مثاله اړیکې شتون درلود، او د اماراتو حکومت هر وخت د افغانانو مرسته کړې، هغه که د روسیې خلاف د جهاد پر مهالو او که د اوسنی نظام د ملاتړ. د اماراتو لوی مشر خدای بخلی شیخ زاید بن سلطان تل خپل انسان دوستانه مرستې له موږ سره کړي.
نن د استقلال افغانستان ورځ ډیر په جوش او خروش ډیر په جذبه باندې د خپل وطن نه لري افغانان پښتانه را جمع شوي دي او دومره په جوش او جذبه باندې ما په ملي ځل باندې د خپل وطن نه لري دومره لوی اهتمام د دې ورځې په مناسبت باندې لري که خپل احساس او جذبه په دې حواله باندې د شمشاد ټلویزیون مینهوالو سره شریک کړم. بسم الله الرحمن الرحیم. اول ټولو ګرانو هیوادوالو ته د استقلال مناسبت تبریکی وایم او زه د افغانستان جنرال قونسل په دوبی کې یم نو د ټولو خپلو وطنوالو ته چې دلته ما سره همکاري کړی ده د هغوی نه منندوی یم او موږ د اول نه دا تصمیم درلوده چې خپل جشن خپل ملي ورځ خپل تاریخ ولمانځو. دا د ویاړ ځای ده چې افغانان په ټول پر عظمت باندې ټول خوشحالي باندې دلته راځي او موږ سره دا جشن مانځي. زه دا افتخار ځای ماتم ده او ټولو وطنوالو ته دا تبریکی وایم. ډیره مهرباني. ټول دنیا کې چې افغانان تاسو ته ګوري علم پکا دي چې دا ورځ دکه سلو مانځي لکه څنګه چې نن تاسو مانځلې. ډیره مهرباني. همدغسې ده دکتیا هم افغانان ټول جو کې خپل وطن مین دي خپل استقلال. افغانان د استقلال سره غښتي دي یو ځای ده بدون استقلال او ازادي نه ژوند نشي کوی. همدې خاطر موږ وښودله په خارجانو ته چې موږ استقلال موږ ته ډیر اهمیت لري او د استقلال همدغه اصلا تاریخ د افغانستان د شهیدانو تاریخ ده د استقلال او د ازادي تاریخ ده. زه خواهش نور افغانانو نه نور خپل نمایندګانو نه کوو چې دا ورځ دا تاریخي ورځ ونمانځي او په ډیر ښه شاندارو توګه ونمانځي. موږ د شمشاد ټلویزیون ټولو همکارانو طرفه تاسو ته په دومره ښکلي او په دومره په جوش او جذبې نه په ډکه د ورځ چې تاسو نومانځله بغیر ته مبارکي وایو او دا تمه لرو چې په آینده کې به د دین هم زیاته په جوش او جذبه باندې دا ورځ تاسو نومانځئ انشاءالله. زه خپل هم تاسو نه د شمشاد ټلویزیون ټولو همکارانو ډیره منندوی یم او تشکری کوم. هغوی همیشه د افغانستان د افغانانو د خپل د دوی محفل کې اشتراک کوي او په ډیر ښه وجه به هغه انعکاس ورکوي. ډیره مننه. ډیره مننه تاسو حسنه مهرباني کوئ. حجی صاحب راسته ناسته د استقلال افغانستان د ورځې په مناسبت دنه تاسو کوچ د احساس نن د استقلال افغانستان ورځ د خپل وطن نړۍ لري افغانان پښتانه راځي مشهور درمن تاسو احساسات او جذبات سړي. الحمدلله زه نن ډیر خوشاله یم دا درې نیوم کال د شمشاد تلویزیون د خوانه ټول افغانانو ته مبارکباد وایم او خدای دې وکړي چې پاس لدینه همدغه څه خوشالیان موږ په دې اماراتو کې وګورو ځکه موږ د وطن نه محروم پاتې یو او په دې متحده اماراتو کې چې موږ دا کلیزه خپل منځو نو ډیر ښه خوند کوي. یعنی پس له ډیرو کالو نه ماته د افتخار ځای دی چې په امارات متحده کې داسې یو غونډه موږ نیسو او په دې کې ټول افغانان ټول بحرینیان چې ګورو چې راغلي دي او موږ ته ډیر د عزت هغه پیدا شو د اماراتو کې. نو خدای وکړي چې همدغه سه چې جنرال قونسل صاحب دا اقدام کړی دی کشکې چې د دې نه پخوا هم همدغه سه خلک تجلیلوله او څومره به خوان ورکوله. نو په ټول د دویش کالو کې اولین ځل ما ولیدو چې په شارجه کې د کرکټ ډیر خوند راته راکو او دویم خوشحالي دا راته ده چې د افغانستان درې نویم کال کلیزه ازادي په دوبه کې هغه سل کیږي. نو ماته ډیر غټ د افتخار ځای دی واقعا د زړه نه ډیر خوشحاله یم او ټول افغانانو ته د شمشاد د تلویزیون د خوانه مبارکباد وایم. کور مو دانه چې ډیر مننه ژوندۍ اوسه تاسو نن ډیر مننه چې په دې هغه کې هم راغلې نو غټ افتخار مو بخو د شمشاد تلویزیون خصوصا د منیجمنت عیسی فضل کریم او د تاسو نه چې دومره زحمتونه وباسه په امارات متحده کې تاسو نه هم یو جهان مننه کوو. نو خوشاله آباد وسه د استقلال افغانستان نن ورځ ده د خپل وطن لري لري دومره افغانان را جمع شوی دي او ډیر په فخر او ډیر په ویاړ د خپل ګران وطن روز منځي تاسو څه احساس وي په دې؟ ما خو اون احساسی را میکنم که در دوران زمانی که بسیار خرد بودیم ده روز رخصتی داشت و سر تا سر افغانستان اما دهقانایی که واقعا در مزرعه کار میکردن و بر یک سال در ده روز تیاری میگرفتن واقعا یه ده روز بر افغانستان یک دوره خجسته و دوره واقعا یعنی فراموش ناشدنی است و استقلال همه دوست دارن و واقعا خدا هم گفته استقلال و ما امیدوار هستیم که امو استقلال خود سابقه خود که مسی که داشتیم تجلیل میکردیم امیدوار هستیم که در آینده های نزدیک انشالله بتانیم امو استقلال آزادی افغانستان باز هم دوباره مثل سابق تجلیل کنیم و از خداوند جل جلاله را آرزو داریم
ما انشالله ای یکی از فرهنگ افغانستان هم است که یک چند روز یک زیر بار می بالاخره ما زیر بارهایی که مصیبت ها نجات پیدا میکنیم و ملت افغانستان انشالله برای گرفتن استقلال خود و همه قسمی که ما از بحران ها نجات پیدا کنیم یک استقلال واقعا دیگری خواهد بود برای ما. ما مو استقلال اولی و استقلال آخری که ما بتانیم افغانستان یک جای امن برای اولادهای خود بتانیم بسازیم و انشالله او زود است و ملت آل فهمیده انشالله از این استقلال ما محروم نخواهد ماندیم و استقلال آخر خواهد گرفتیم. زنده باد. شکرن. قربان زن. اسم استقلال افغانستان روز دا دخبل و وطن ندیر لری پتو بای که سه احساس وی دا دوم افغانان پختان را جمعری دا دی دا جوش دا دی دا جذبه دا ولوله بینی. السلام علیکم. اول خود تاسیون و شمشات تیوی ندیر مننا تیمونگا هر خوشحالی که دیمون سا اشتراک کرده. اونو خدا با افغانستان دی ازادی ورز تیمونگا منزو پر دیر خوشحالی پا جوم جوش بانده. اطول افغانان سر اطوسی سر نور من منونا. دیده خود خوشحالی جای از کسی تیمونگا باید بده که همیشه اشتراک کرده و اشتراک کو. تاسی نبی هم شمشات دیر مننا تیمونگ سرم بده خوشحالی که اشتراک کو. دیمونگ لخوانا دی افغانستان طول خلق تا دا دی ازادی ورز مبارک باد وای. السلام علیکم. قربان دانه جی سر. یو ډیر نر او تکړه افغان ما سره ولاړ دی. د هغه نه تپوس کوو چې د افغانستان د استقلال د ورځې په مناسبت هغه څه احساس او څه جذبه لري. مننه ستاسو نه ستاسو د مهرباني ډیره زیاته. زه هم په خپل وار سره خپل سلامونه تاسو ته او ستاسو د لارې د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. واقعا دا ډیره تاریخي او پرتمینه ورځ ده د افغانستان په تاریخ کې. زه خپل په وار سره دا ورځ ټولو افغانانو ته مبارکي وایم او هیله لکوم چې د دې مبارکي ورځې وکولای شو موږ ساتنې ځینې وکړو او دا ملي ورځ ولمانځو تر پایه پورې او د افغانستان خپلواکي وساتلی شو. خپل وطن نه لرې چې دا دومره افغانان ناجمې ډېر خوندې نه کړې. واقعا وخت چې سړی د هېواد څخه لیرې وي نو دا به ډېر خوندور وي. سړی افغانان سره یو ځای سره ټولېږي ځکه سړی ډېر د یوازیتوب احساس کوي. بهر وخت چې خپل افغانان خپل هېوادوالو سره یو ځای کېږي او داسې خپل یو تاریخي ورځ لمانځي دا ډېره واقعا خوند کوي او ډېر د ویاړ ځای دی. د شمشاد تلویزیون مینوال په ټوله دنیا کې تاسو ته ګوري که څه پیغام لري چې ټولو ته مې مخکې هم خپل سلامونه وړاندې کړل. بیا هم خپل نیکې هیلې دوی ته وړاندې کوم او ټولو ته دا ورځ مبارک وایم. دوی تل خوشحاله سرلوړي او آرام اوسي. مننه جی. کور مودان تاسو نه ډیره زیاته مننه. ډیر تکړه پښتون افغان عجیب عبدالله صاحب را سره ولاړ دی. دغه نه تپوس کوو چې د افغانستان د استقلال ورځ زما په نظر کې پومړي ځل باندې افغانان پښتانه دلته را جمع شوي دي او دومره په جوش دومره په جذبه دومره په لورمنځي چې دغه احساس او جذبه سره عجیب صاحب د استقلال افغانستان د ورځې په مناسبت که خپل احساس او جذبه د شمشاد تلویزیون مینوالو سره شریک کړي. د تاسې او د شمشاد تلویزیون د ټول ټیم نه ډېر شکریا او تشکر یې موږ اجرا وایو چې هر وخت شمشاد تلویزیون د افغانانو په پروګرامو کې شرکت کړی ده او له موږ سره خې او بدې ورځې ټولې لمانځلې دي. خدا نن دې ډېر یو افتخار او د خوشحالۍ ورځ ده چې د موږ دغه د استقلال کلیزه ډېر په ښه مناسباتو او په ډېر جشن او خروش سره کیږي. او تاسو ولیدل چې ډېر فارنر خارجي خلک هم راغلي وو چې په دې کې اماراتیان هم وو او د نورو ملکو خلک هم دې کې موجود وو. نو دا په اماراتو کې لکه په دې سطحه باندې په ډېرو کلو کې نه و جوړه شوې. نو زه فکر کوم چې دا دغه سي ورځي چې مونږه تجلیل کو نو د خلکو کې به لګ د افغانستان ته توجه وکړ شي او افغانستان ته به خلک لګ به د افغانستان له عاداتو له کلچر او له کلتور نه د خارج دنیا خلک خبر شي. نو زه فکر کوم چې دا یو ډیر ښه پروګرام چې نن وشو او اوس لاغه دا روان ده. لینا پاس به مونږ تاسو نور پروګرامونه چې ګورو به او دا به نور په نور نړۍ کې چې افغانان وي هغوی ته هم یو
یو میسج وی یو میسج وی یو پیغام به وی چې هغه د خپل د استقلال او د ازادۍ ورځ په ډیر خوشحالي سره ولمانځي. دا نن د استقلال افغانستان ورځ سره دا خو د افغانستان د کونسلای د خوا کیږي. خو ستاسو په شان تکړه سوداګر شتمن افغانان چې دي زر نور وطنونو ګورم چې هغه په ځانګړې توګه باندې هم خپل ورځ د استقلال ورځ ولمانځي. خو ستاسو په شان مشران که تاسو یو قدم واخلئ په ځانګړې توګه هم د افغانان نجمه شي او دا ولمانځي نو ډېره بخښنه وي. دا ستاسو دا سوال ډیر په ځای باندې دا اوس کونسلیټ ځان ته خپله نه ده جوړه کړې. دا د همدغه مونږ تجارانو په همکاري دا جوړه شوې ده. نو زه فکر کوم چې مونږ خو دې ته خوشحاله یو چون دا رسمي کار دی باید د کونسلیټ له لارې نه وشي. دا مونږ نشو کولی باید دوی حکومت سره دعوت ورکړي لکه اوس چې د یو ایجوکیشن منسټر راغی نو زه ټول افغانانو ته د دې ورځې مبارکي ورکوم که په داخل د افغانستان کې او که په خارج د افغانستان کې. دا د موږ ټولو د خوشحالۍ ورځ ده او لر وبر پښتنو ته هم د دې مبارکي ورکوم. تازه مننه. یو ډېر نر او تکړه افغان پښتون را سره ولاړ دی سید اسدالله. سید اسدالله د دې پروګرام پر جوړولو کې د استقلال افغانستان د روسي نن منځل کېږي په دې کې ډېر لوی لاس دی. دلته چې افغانانو کومه غونډه شوې را دا هغه په کې د ټولې دنیا نه مخکې په هغې قطار کې ولاړ ډېرې منډې تړې پکې وای. نو دنه تپوس کوو چې دې څه احساسوي د دې ورځې په مناسبت. ایزار صاحب ډېره مننه ستاسو نه او د ټولو نه. لومړی خو زه د ازادي د افغانستان د ازادۍ ورځ د افغانستان ټول خلکو ته ستاسو د تلویزیون له طریقه مبارکباد وایم او دویم دا چې دلته دغه خلک د ټول د خپل هغه جذبه او احساسات سره یوځای شوي افغانان که هغه تجاران دي که هغه دلته کاریګران دا ټول یوځای شوي نن شپه دغه شپه د ازادۍ شپه په ښه توګه لمانځي او زه بیا د ټول قومونه که هغه پښتون ده تاجک ده ازبک ده زره ټول سره یوځای شوي دلته. یعنی حتی دا چې زنانه هم سره افغان زنانه هم راغلي دلته یوځای شوي سره او دغه پروګرام لمانځو د افغانستان د ازادۍ ورځ. او په زمن کې باید زه دا هم وایم چې زه د جناب قونسل صاحب نه تفمل صاحب نه او سفیر صاحب نه او د وزیر صاحب خارجي نه زه ډېره شکریا ادا کوم. ډیره مننه د هغوی نه چې دغه پروګرام سره جوړ کړل دغه افغانان یوځای شو د افغانستان ازادي ورځ د اول ځل لپاره په امارات کې سره ونیول او مننه ستاسو نم چې تاسو دغه پروګرام براډکاست کوو په زموږ افغانان ته خید افغانستان کې. بله چې تا کله دا پروګرام جوړ دلته خو ډېر په ګڼ شمېر کې افغانان ځوانان هم شته نو په کې ګډون کوره سره برخې را سره اخیستې ده په دې کې افغانان ځوانان خو دلته برخې اخیستې دي. بالکل اخیستې خو زه ستاسو د تلویزیون طریقه دغه افغان ځوانان ته دا هم وینا کوم یعنی را دي شي دغلته په ټول پروګرامونو کې د حصه والي سره که هغه مثلا هر څنګه پروګرام فرهنګي که هغه داسې د ازادۍ ورځ یا د اختر ورځ پروګرامونه وي نو زه د افغان ځوانان نه خواهش کوم چې دلته راشي سره دغه پروګرام موکې سوالي هغه ګوري چې څنګه دلته زموږ د ترډیشن یا رسم رواج زموږ څنګه د افغانان رسم رواج او څنګه لمانځو سره دا د افغان ځوانانو لپاره ډیر ښه ده چې اشتراک وکړي. تاسو افغانانو پښتونونو دا تمه لرلې شو چې په آینده کې به همدغه پروګرامونه همدغسې جاري ساتي دغسې به دا استقلال افغانستان دا ورځ همدغسې په جوش او جذبه کې دین هم خوند منځي. زما خو هیله ده د زموږ د حکومت نه چې په آینده کې به مې انشاءالله داسې پروګرامونه چون دا قونسلګری جوړ کړی دا پروګرام او په آینده کې به هم داسې پروګرامونه جوړ کړي او هیله شته چې جوړ به کړي. ډیره مننه کوم. ډیره مننه نه هزار صاحب ډیره مننه. یو واټ ډیر تکړه ډیر داسې یو سندرغانی موږ سره موجود دی چې ټول افغانان ټول پښتانه د لر بر افغان وطن سوره پښتانه چې دي هغه په فن باندې د هغه په هنر باندې ویاړ کوي او هغه ټول عمر د وطن د ازادۍ د وطن د قربانو سندرې ویلې دي پښتنو ته. او موږ سره ناست دی هغه نه تپوس کوو چې د افغانستان د استقلال ورځ نن د خپل وطن نه لرې هغه دور افغانان پښتانه ویني په دومره شاندار ځای کې تاسو څه احساس وایي؟ ازادي ډېر ښه شی ده. انسان چې آزاد ژوند کوي آزادي ولري آزاد وطن ولري دا د فخر ځای دی. خدای دې وکړه دغه آزادي چې درې نوي کاله پخوا زموږ نیکهګانو په سرو وینو د تورې او پیچ قوزو په زور باندې ګټلې وه او بهرنیانې ځینې وشاړل. خدای دې وکړه چې موږ یې وساتو ساتلو په امید څنګه چې فخر فکر کوو
او داسې وساتو او داسې آزاد پات شو. تاسو نه مننه. مننه مهرباني. هیڅ د استقلال افغانستان ورځ ده د خپل وطن نه لري څه احساسوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه د خپل جانب نه د افغانستان ټول ملت ته د استقلال ورځ مبارکي وایم او ډیر د خوشحالي ځای دی چې افغانان د خپل وطن نه لري، یعنی په دوبۍ کې داسې ورځ لمانځي او په دومره ډیر اکثریت سره زموږ وطنداران تجارانو د خل راغلي دلته ډیر خوشحاله یو او ډیر د خوشحالي احساس کوو. نو الله پاک دې وکړي چې د افغانستان دپاره آینده صلح او امنیت راشي او دغه مشکلات چې پکې دي او دا دې الله پاک د افغانستان څخه لري کړي او د واقعي خوشحالي به زموږ هغه وخت زیاته اوسیږي د دې نه چې په افغانستان سر در سر د افغانستان کې امنیت راشي او قراری راشي او ټول مسلمانان د افغانستان په امنیت او قراری کې ژوند وکړي. نو هغه وخت به زموږ لا ډېره خوشحالي اوسیږي. نو د تاسو څخه هم ډېره مننه چې تاسو دلته تشریف راوړی ده او اولین دفعه ده چې زه په دوبۍ کې د افغانستان داسې یو داسې جمعي غونډه ګورم، نو دې ته موږ ډېر خوشحاله یو. کور مو ځان ډېره مننه. تانه مننه درس دا چې پټولو پښتنو د ځان نګران دی سمرا خیستا افغانستان دے وی گران دے سمرا خیستا افغانستان دے پشان دا گلنو جی پرتے پور بلدا دا خورا دا کابل دا دا خورا دا کابل کوکڑی پختنو ظلم و پٹکو کے بل پول دا دا خورا دا کابل دا دا خورا دا کابل پشان دا گلنو جی پرتے پور بلدا دا خورا دا کابل دا دا خورا دا کابل کیگی دارنا دا چار گلدا دا خورا دا کابل دا پشان دا گلنو چی پرتے پور بلدا دا خورا دا کابل دا دا خورا دا کابل پټولو پختنو د ځان نګران دی سمره خستا افغانستان دی وی ګران دی سمره خستا افغانستان دی دا چې پټولو پختنو د ځان نګران دی سمره خستا افغانستان دی وی ګران دی سمره خستا افغانستان دی محل دادا خورت کابل
پشان د گلونو چی پرتے پور بلدا دا خاور د کابل دا دا خاور د کابل دا چی پٹولو پختنو د زان گران دے سمر خستا افغانستان دے وی گران دے سمر خستا افغانستان دے ډیر نر تکړه پختون افغان عبدالصمد افغان را سره ولاړ دی دنه تپوس کوم چې د نن ورځې په مناسبت باندې د خپل احساس او جذبه سوې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم سیدنا محمد علی آله وصحبه اجمعین. اما بعد، تر ټولو مخکې زه د افغانستان مظلوم او کړیدلی ملت ته د نن ورځې د استقلال د ورځې په مناسبت ټولو ته د مبارکۍ پیغام وړاندې کوم او مسافر ورونو ته هم د مبارکۍ پیغام وړاندې کوم او د خدای تعالی څخه دغه دعاګانې کوم چې خدای دې په افغانستان کې آرامي او سوکالي راولي. ډیره مننه ستاسو. نو تاسو خو مخکې په عمومي ډول په متحده عرب امارتو کې لیدلي چې داسې په جوش او جذبه باندې خالي درد منځي نورو قانونو چې کوم نه به د خپلې ازادۍ ورځې منځلي خو افغانانو چې کوم نه دې طرف ته پام نو تاسو نه د امید او تمه لرلی شئ چې په آینده کې به دا رزم دغسې په جوش او جذبه بلکې دې نه به په خطر کې سره نمانځو. اول خو د محترم عاطف مل صاحب چې موږ دلته جنرال کونسل دی په دوبۍ کې دې څخه ډېره مننه کوو چې دلته موږ ته دا پروګرام جوړ کړو د ازادۍ د ورځې دا شاندارو په شاندارو مراسم یې ولمنځلو. رښتیا چې دا اول ځل دی چې موږ دغه ورځ لمانځو او ان شاء الله په آینده کې تاسو سره وعده کوو چې موږ به پالین کې او په ګڼ شمېر سره ودی نام ان شاء الله په ښه مراسمو کې ان شاء الله دا ورځ لمانځو ځکه چې دا د ټولو افغانانو لپاره د افتخار او د ویاړ ورځ ده. چې په متحده عرب اماراتو کې او د دنیا په کم ګوټ کې تاسو د استقلال ورځ لمانځئ شمشاد ټلویزیون باندې تاسو سره او د شمشاد ټلویزیون خو موږ ډېر افتخار او دا د یعنی دا نه چې تاسو دلته مخامخ یې تاسو نو د شمشاد ټلویزیون د مشرتابه څخه او د ټولو کارمندانو څخه زه ډېر شکر ګزار یم چې د مسافرو هر ځای ته چې کوم ځای کې مسافر وي کوم ځای کې د افغان نوم موجود وي د ظلمونه ورته رسوي نو زه د دوی نه ډېر شکر ګزار یم. کور مودان دې وبخ ما سره د هیواد ډېر تکړه شاعر زلمی عبدالله شاه ژوندون ولاړ دی هغه سره خبرې ترې کوم. سلام شروع خیر اسې نظر ته ستاسو سلام اسې مهرباني سلام علي خیر الحمدلله مهرباني. د استقلال افغانستان ورځ ده تاسو احساسوي په دې نن د افغانستان د ازادۍ ورځ ده د استقلال ورځ ده موږ ډېر د خوشي احساس کوو داسې په پردي وطن کې افغانان راټول شوي دي او دا ورځ لمانځي ټول په جوش او خروش سره زه ډېر د خوشحالۍ احساس کوم. رښتیا هم نن یو خاص ورځ ده ما په ژوند کې او چې کوم وطنداران دا خبرونه هلته په وطن کې ګوري ګوري چیرې افغانان په ټوله دنیا کې راجوند شي ډېر د خوشحالۍ خبره ډېر د خوشحالۍ خبره. رښتیا هم نن سبا د افغانانو احساسات د قدر ور دي په دغه مناسبت باندې ځکه د استقلال او د ازادۍ او د پرمختګ په معنا پېښلو نو د هر ځای چې دي خوشاله دي او هڅه کوي نور هم خپل وطن ته کار وکړي. زه خپل ډېر خوشاله يم او هله د ټول افغانانو په دې ورځ باندې خوشاله يم. مهرباني کور مودان د هلل نیو ډیر تکړه اونر پختون انجینیر امین الله صاحب ما سره ناست دي دنه تاسو کو ستړي مشي تاسو ستړي مشي خغلی چې زه سه ساسوي په دې پردي وطن کې نن د استقلال افغانستان درز دومره په جوش دومره په ولول او دومره په جذبه باندې افغانان درځم شي خغلی نزار شپ زه سه په لومړي سر کې تاسو ته او د شمشال د نړیوال ټلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکه هلي وړاندې کوم او بیا په خپل وار سره د افغانستان د استقلال د ازادۍ او حریت درې نیمې کلیزه ټول افغانانو ته تاسو د دې مېک لراري مبارکي وایم. ډیر دل پلر په وطن کې زم په عمومي ځل باندې وینم چې دومره په ګڼ سپیر کې افغانان پښتون را جمع شي ویني په وطن کې چې خلک دا ګوري بس احساس خاغل نظر صاحب سره لري چې افغانستان یو بیوزله هیواد دی اقتصادي ستونزې لري د امن ستونزې لري خو موږ افغانان په دې ویاړ کوو چې د نړۍ
د سرلوړ قومونو د جملې څخه یو او استقلال لرو ازادي لرو هویت لرو زه د ځان لپاره د ویاړ او د خپل ملګرو لپاره د ویاړ او د قدر خبره منم چې نن په داسې یو غونډه کې له تاسو سره ګډون کوم چې هغه د استقلال او د هویت او د ازادۍ د لمانځلو ورځ وي کور مو ودان مهرباني تاسو نه مننه دالین د پښتنو یو ډیر ستر مشر چې موږ ټول پښتانه چې په متحده عرب اماراتو کې میشته یو موږ پرې ویاړ کوو هغه سره ناست د هغه احساس معلومو استقلال افغانستان روز ده کې موږ ډېره خوشحالتیا کوو د موږ اجدادو پانې فخر کوو او آنې باندې ډېر فخر کوو چې موږ اجدادو د وطن موږ ته آزاد کړی دی تاسو خو ډېر د پخوانو په متحده عرب اماراتو کې میشته د ما خلې په عمر ځل به داسې رونق وینې دومره جوش دومره ولبله به په افغانانو کې وینې چې خپل استقلال راش دومره په شان شوکت سره نمانې موږ د مسافرو خلکو تر اوسه پورې دومره یعنې جوش هغه نه وو لکه اوس چې جوش ډېر زیاتی شوی دی او مسافر سړی داسې دی لکه یو تانې په دا وطن کې دی روح په افغانستان کې دی او ډېر یعنې د خپل وطن مین خلک دي او ډېرې پوهې د دغې خلکو نه رسېږي د مسافرو نه او موږ په دانې ډېر ویاړ او ډېر هغه څه کوو چې موږ افغانستان دومره مدا کېږي چې درې نوي کاله وشول چې دا ازادي موږ ته حاصله شوې ده او بلکې ډېر دا یو څو میاشتې نیولی شو بیا آزاد شولو ازادي مو حاصله کړله او مخکې دا 4000 کاله موږ افغانستان آزاد دی دا نه هغه لري نو مقصد دا ده چې موږ افغانانو د پوره ډېره خوشخبری ده او ډېر یعنې موږ اوس لعین نه چې موږ راتللو موږ په ډېره خوشمندي چې نن د افغانستان د موږ اجدادو نه فخر وکړو او بیا چې موږ دغه اوس خلک که داخل کې دي که مسافر کې دي که په وطن کې دي که افغانستان کې دي دې رقم جوړ شو چې هغه نشان هغه تاریخ موږ دې رقم ونیسو هغه تاریخ موږ ونیسو لکه دې تاریخ چې موږ ته پرېښی دی دا تاریخ به چې موږ ونیسو داسې کور مو ودانه جی صاحب د استقلال افغانستان د روز د دورو په ګڼ شمېر کې افغانان پښتانه تاسو وینئ څه احساس وایي تاسو اصلا داسې ده چې دا رښتیا ده چې نن ورځ د ټولو افغانانو لپاره د فخر او ویاړ ورځ ده افغانانو تقریبا 3 نوي کاله پخوا په دغه ورځ استقلال ترلاسه کوي او دا استقلال رښتیا په اسانۍ سره نه ده ترلاسه شوی او ډېر په سختۍ ترلاسه شوی ده ځکه افغانان د دغې ورځې قدر او ویاړ باید ولري په دغه ورځ باندې خو دا رښتیا ده چې د استقلال یا د ازادۍ چې عوام خلک هم وایي چې خپله خبره خپل اختیار ځکه همیشه د استقلال ورځ خلکو دپاره ویاړلې په دغه دي چې د نورو په نسبت که چېرې موږ نورو هغه دولتونه مقیسه کړو یا ملتونه مقیسه کړو هغوی چې استقلال ترلاسه کړی دي ازادي ترلاسه کړې ده د خپلو منابعو او د خپلو طبیعي منابعو ثروتونه یې که نه په خپل اختیار کې تر څو د هغې نه په درست ډول ګټې واخیستل شي او د لس په ګټه استعمال شي مننه کور مو ده د استقلال افغانستان ورځ ده د خپل وطن لري افغانان پښتانه ډېر په جوش او ډېر په جذبه باندې دا ورځ لمانځي ستاسو احساس او جذبه د نننۍ ورځې په مناسبت سره بسم الله الرحمن الرحیم زه نن چې په دې دوبۍ کې دغه محفل ما ولید او زه فکر کوم دا اولنی محفل دی چې دلته دغه کیږي او په دې لاره کې زه د جنرال کنسول صاحب د دوبۍ جناب عاطف مل صاحب او نور پر ویاړه افغانانو ته باندې افتخار کوم چې نن په دوبۍ کې دا محفل پرتمین شکل سره دوی ومانځه او دې سره سره او دا اتن او دا موسیقي د افغانستان دا ټول یعنی ډېر پر جذبه وو او زه تاسو نه تشکر کوم چې ماته موقع راکړه چې د شمشاد تلویزیون لارې خپل وطنوالو والو ته په ټول نړۍ کې د دې پر ویاله او پرتمین ورځ ته مبارکي ووایم او د خدای جل جلاله نه مونږ غوښتنه کوو چې همیشه مونږ او تاسې داسې ورځې ولرو او باندې ویاړو او خدای وکړي چې په افغانستان کې سوله راشي او مونږ د سولې د بیرغ لاندې وکولی شو چې
ټول ورونه سره یو ځای ژوند وکړو. او ټول دنیا کې په ټول نړۍ کې ګرد نړۍ کې افغانان پښتانه تاسو ګوري، نو هغه لوم په کار دي چې په دنیا په کم ملک کې، په یورپ کې، په امریکا کې، په نورو ملکونو هیوادونو کې چې استقلال افغانستان ورځ هم دغه سپه جوش او جذبه منسوب وي. یقینا یقینا هر چیرته چې افغاني او په دې ویاړي، او زه یقین لرم چې لیک جذبه کار دی، لیک یعنی موتیویشن یا تحرک په کار دی. انشاءالله ټول سره دا مینه شته دی، او زه امیدوارم چې همداسې دوبی غوندې نور ملکونه کې هم دا اون منځي او ټول نړۍ ته خپل پیغامونه ورسوي. کور مودان یو نړۍ مننه. تشکر، مننه تاسو نه. د استقلال افغانستان ورځ ده، او دوبی کې په ګڼ شمېر افغانان پښتانه راجمع دي، ډېر په جوش، ډېر په ولوله باندې دا نن لمانځي. د دې ورځې په مناسبت که خپل احساسات او جذبات د شمشاد ټلویزیون مینهوالو سره شریک کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. دا ډېر یو مبارک ورځ دی، دا هغه لاسته راوړنه ده چې افغانستان مجاهد ولس په تیر وختو کې درې نوي کاله مخکې د انګریز د استعماري قوت څخه دغه د مجاهدینو د مسلمان ولس په قوت او طاقت او زور یووالي کې دغه ازادي لاسته راغلی ده، او په دغه ازادي او په دغه میړانه د افغانانو موږ فخر او افتخار کوو، او دا باید همیشه موږ دا ازادي ځان سره وساتو. وبالي او دا یو ډیره مبارکه او نیکه ورځ ده. ټول دنیا کې چې چته چته هم افغانان دي، اله پکا دي چې دا رزوم دغه سي په جوش او دغه ما په مړي دل په دوبای کې پیوي کې وکړه چې دومره په اهتمام د دې خبرې شي ورته راځي. موږ نور کومونه کوي خو لکه دا چې افغانان دا یو بدبختي و چې د ورځې په مناسبت دا سي نه کوي. نو تاسو دا وجه دا دی چې ورور چې دلته یو اتحاد او اتفاق شته، ان شاء الله افغان هغه مشر افغانان چې دلته دي کله مختلف ملتونه دي، په یو نظر دي، وطن سره مینه لري، خپل خلکو سره مینه لري، خپل استقلال سره مینه لري. په دې وجه باندې دوی همیشه دغه سی ورځې سفارت سره، جنرال قنسلګری سره، په تفاهم سره دغه سی ورځې لمانځي. ان شاء الله که څه پیغام لري د شمشاد ټلویزیون مینه والو، فقط دا چې خلک دي او زمونږ ولس دي په اتحاد او اتفاق سره د وطن د آبادۍ لپاره، د وطن د سوکالۍ لپاره، د امن او استقرار، حالت د امن او استقرار د ایجادولو په وطن کې سره یو موټی شي، او سره د هلې ځلې او کوشش وکړي د امن راوستلو لپاره زموږ په ګران وطن افغانستان کې. ډېره مننه. تاسو نه مننه چې دا وخت موږ ته راکړ. د استقلال افغانستان د ورځې په مناسبت خپل احساسات او جذبات د شمشاد ټلویزیون مینهوالو السلام علیکم. ټول نو وړاندې خو تاسو ټلویزیون د لارې ټولو هیوادوالو ته خپل سلامونه او درناوی وړاندې کوم، او بیا وروسته د دې ویاړلې ورځې چې نسم اگست 1999 کال کې د ازادۍ د افغانستان د استقلال ورځ د هماغه وخت نه راپیل شوه، او شاه امان الله خان غازی په واسطه چې هغه وخت کې آخري دغه وشول جنگونه او افغانستان خپل ازادي لاسته راوړله، نو ټولو هیوادوالو ته دې مبارکي وایم، او ورسره تاسو نه ډیره مننه کوم چې راغلي یاستئ او دا تکلیف هم په ځان ګاللی دی، او نن مو دا په حقیقت کې ثابته کړه چې واقعا په رښتیا د تاسو تلویزیون چینل چې کوم دی دوی یعنی د افغانستان د تاریخ د ساتنو په هڅه کې همیشه او تل و، او لا هم پسې دی. تاسو موجودیت دلته دا ثابتوي، او د استقلال د ورځې په مناسبت صرف دومره ویل غواړم چې زه غواړم د تاسو د تلویزیون د چینل د لارې ټولې دنیا ته خپل یو میسج واوروم، او هغه دا دی چې نړیوال خاص طور د دنیا ابر قدرتونه یا اوسنی حالاتو کې کولای شم وایم لکه یو ایس اے او همداسې برتانیا چې یونایټډ کینګډم دی، دوی ته زه دا ویل غواړم چې که په رښتیا او په حقیقت کې زموږ د هیواد ازادي مني، نو دا به ثابتوي، او د افغانستان خلک به په دې قانع کوي، او دوی ته به دا ورمعلوموي چې دنیا افغانستان سل په سلو کې ازادي او استقلال یې ورته مني. نو زه دا ډاډګیرنه ورکوم ماته چې څومره خپل ملت، خپل افغانان معلوم دي، د ورورولۍ لاس چې چاته ورکه، په
په هر عرصه کې ورسره همکاري د خلکو سره د افغانانو دوستي نه ماتیدونکې دوستي ده که څوک حقیقت کې افغانان ومني او هغه ازادي ورسره ومني او نور خپل هیوادوالو ته ډېر ډېر مبارکۍ ورکوم او تاسو نام ډېره ډېره مننه کور مودن تاسو نام مننه د استقلال افغانستان د ورځې په مناسبت افغانان پښتانه په پوره جوش جذبه اول ونه باندې راغلي دي او خپل ملي اتڼې کلي خپل بیرغونه ځان سره راوړي دي دا ورځ او دا موقع او دا ځای د کتورې هغه خلکو سره چې خپل وطن خپل خاورې سره مینه لري ما نن چې دا مینه او دا د خلکو دا جذبه ولیده ډېر زیات خوشحاله شو تکه یو زلمیره او اتنوی مچوله اوسوي زیو شعر ومه بسم الله الرحمن الرحیم زدی شمشاد ټلویزیون ټولو لیدونکو او کارکونکو ته دی ګلو ګډي په شان سلامونه د زړه د کومې وړاندې کوم بعد لېغه خدای دیو کی چې زه د مات ګډ شعر وایم د تاسو د مننه وړو ګرځي افغان سرباز يم ما تنم نما افغان سرباز يم ما تنم نما په مخ کې زم تک شا تنم نما په مخ کې زم تک شا تنم نما سر غوسولو ته تیار یم زه سر غوسولو ته تیار یم زه خو سر ټیټی هی چا تن منما په مخ کې زم تک شا تن منما ځان دې خبر کړه گونډی حشنا ځان دې خبر کا گونډی حشنا نور دی وحم زیات نه منما په مخ کې زم تک شا تن منما خیبر نه هم وزا اٹکم پریژدا خیبر نه هم وزا اٹکم پریژدا ستا د تور مخ دې خوا ته نه منما په مخ کې زم تک شا ته نه منما افغان سرباز يم ما ته نه منما په مخ کې زم تک شا ته نه منما کور مو ده مننه د شمشاد ټلویزیون مینوالو دا وا د استقلال افغانستان د ورځې په مناسبت زمون خصوصي خبرونه چې د دوبای سنټر نه موږ وکړه تاسو لیدل پدې کې موږ مختلف افغانانو پښتنو سره خبرې اترې وکړې دا غي احساس دا غي جذبه هم له تاسو سره شریک کړه خپل ملي اتنوم پاره کې ولې تاسو وکړ سمره جوش او جذبه په کې راکا ما هم په ملي زلبانی دا احساس وکړ چې افغانان د خپل خاورې لپاره د خپل وطن لپاره مخکې عمر راوي خو ځلته چې بهر کم د وطن نه افغانان دي په ملي زلبانی دومره په جوش او جذبه باندې دا د استقلال افغانستان او منځله زه نزار یوسف زید کیمرامین صبر او مشتاق احمد عادل سره د تاسو نه اجازه غواړم په لوی او مهربانه خدای سپارم د الله په امان.